कलाम ستاسو توجه غواړم شاعر سوی تای مشکل کوشا تای حاجت روا تای مشکل کوشا تای حاجت روا غواړم ستا المدد یا الله لفظ ستاسو توجه به غواړم او که شعر دا شعر ستاسو په سمجھ کې راشي نو د سبحان الله نه دا دیوالونه وکړئ داسې خاموشه مه کښېنئ شاعر څه وایي ابراهیم